السلام علیکم. نن په سوشل میډیا یو ویډیو ډیره وایرل ده، اده پیښور کې د کمشنر سره د ایم پی اے ګانو میټینګ وو، او پاغې کې د تحریک انصاف ایم پی اے چې دی ملک شهاب حسین هغه د میټینګ نه پاسېدو، او دا الزام یې ولګو چې دلته کم کس زمونږ مینډیټ پټ کړی، د هغه سره زه په میټینګ کې نه کینم. د هغه اشاره د ډیپټي کمشنر آفاق وزیر طرف ته وه، کم چې په میټینګ کې ناسو. آفاق وزیر صاحب وویل چې زه به خیر لاړ شم. هغه ایم پی اے صاحب کمشنر ورته ډیر وی چې کینا دا مسله به حل کو، خو هغه خبره وانه ورېده او د میټینګ نه ووتو. د ده پر رویه باندې به څوک تنقید کوي، څوک به صفت کوي چې خی وکړه، خو زه درته لوکوټي د بیوروکریسی بیک ګراوند وایم. بیوروکریسی چې دا دې ته پبلک سرونټ وایي، دا د عوامو نوکران دي. خو بدقسمتۍ نه انګریزانو چې کم ماډول جوړ کړی و د پبلک د بیوروکریسی د ټریننګ دپاره، هغه چې دوی وکړي نو بیا دوی خپل ځان پبلک ماسټر ګڼي، د عوامو حکمرانان یا مالکان ګڼي. دغه نټوله مسله جوړه شي کو عوامو کې اجتماعي شعور راچوت شو چې دوی له دا تنخواګانې زمونږ د ټیکس په پیسو ځي، او هر غریب سړی دیاړی مار هم دا ټیکس ورکوي. دا هغه نه د بجلی په بل کې ټیکس ځي، دا هغه نه د ګیس په بل کې ځي، په اوبو کې ټیکس ځي، چې اوړه علی ټیکس دی ځي، چې چینی علی ټیکس دی ځي، او دغه ټیکس باندې دا ملک نظام چلیږي، او د دې بیوروکریسی تنخواګانې ورکوي. نو چې داسې بیوروکریټ چې کم د غیر جمهوري قوتونو په اشاره باندې د حقیقي عوامو مینډیټ باندې ډاکه وي، نو دا غوی محاسبه پکار ده، او عوامو لا په ګڼ شمېر دې خلاف چوتې د پکار دي. سو پورې چې عوام د خپل حق د پاره نه ودرېږي، نو زمونږ به دغه حدی کم چې دی 77 سال کې د دې ملک د تباهۍ حل دی. عوام حقیقي نمائندگان به د عوامو مسلې حل کوي. د بیوروکریسی کار د عوام په نمائندگانو په پالیسۍ باندې عمل کول دي. دوی اختیار نشته چې دوی دي د ځان نه سم منصوبې جوړې کی او هغه دې امپلیمنت کړي. نو دا ټولې خبرې وي کې دي شي دا ویډیو د ډیرو خلکو بدی شي چې کما کمشنر صاحب د آفس نه دا سړی پاسې دلی ډیر به حمایت کړي، خو بهرحال عوامو نمائندگان له خپل آواز چوتول پکار دي. کمنٹ پیو کے چستا سدے بارے کے سا خیال دے، او سوچ پیو کے پا سوچ کے سا گناہ نشتہ.